خان او مولا له زیرې ورکې، څوک مې بابا له زیرې ورکې، د جنګ بلا له زیرې ورکې او زما لالا له زیرې ورکې، په سپو مینه زر یې خاورې رې کړمه. او که پتا کاڼي راوریږي به خو که پکې یو د ګل ګزار وي دا به ما کړی وي. ستاسو د لاسونو په ډېره پړکا کې زید الرحمن عجز. صدر صاحب ناست ملګرو شعرونو وی وخت ډېر زیات مختصر دی. د صدر صاحب په یاد باندې چې د خپلو تړو اوښکو مشغوله ته مې زړه کېږي، سبل شان کیفیت کې یم جړا ته مې زړه کېږي، او بې خونده حکمرانه ناروا ته مې زړه کېږي، غربت ستومانه کړی یم اغلا ته مې زړه کېږي، او بېګا را باندې خوب کې چا د امن زیرې کړې، ګډ شوې چېرته نه یم خو ګډا ته مې زړه کېږي. بېګا را باندې خوب کې چا د امن زیرې کړې، ګډ شوې چېرته نه یم خو ګډا ته مې زړه کېږي. قربان دې له دې چودو شونډو نه شم مورې، چې تا په خندا ووینم خندا ته مې زړه کېږي. قربان دې له دې چودو شونډو نه شم مورې، چې تا په خندا ووینم خندا ته مې زړه کېږي. ډالر یې خو پرېږده که څوک جنت هم راکوي نو والله که به د دې خاورې سودا ته مې زړه کېږي. ډالر یې خو پرېږده که څوک جنت هم راکوي نو والله که به د دې خاورې سودا ته مې زړه کېږي. عاجز یم که هر څومره څوک بد را سره وکړي، خیرو ته مې زړه نه کېږي، دعا ته مې زړه کېږي. او خوري مې نه خو د مارانو سره ناست یم، په محفل کې د یارانو سره ناست یم، او رحمتونه رانه ګیر چاپېره تودي، په خپل کور کې د دوریانو سره ناست یم. رحمتونه رانه ګیر چاپېره تودي، په خپل کور کې د دوریانو سره ناست یم. په خوله خاندي خو په زړونو کې اغلا ده، د یو څو منافقانو سره ناست یم. په خوله خاندي خو په زړونو کې اغلا ده، د یو څو منافقانو سره ناست یم. او په ځان باندې مې شک د بې وفا غوندې راځي، ګمان مې په هر ښکلي د اشنا غوندې راځي. او ته غوږ کېږده بچیه چې دا بیا چېرته اوربل دی، دا چغې خو زموږ د پښتونخوا غوندې راځي. ته غوږ کېږده بچیه چې دا بیا چېرته اوربل دی، دا چغې خو زموږ د پښتونخوا غوندې راځي. یا خدایه د خانانو محلونه دې آباد وي، زموږ په دروازو کې تې رڼا غوندې راځي. او په ډک ډک بازارونو کې خالي لاسونه ګرځم، د خپلې بېوسۍ پورې خندا غوندې راځي. عاجز یم خو چې مور مې راته کله دعا وکړي، په ځان باندې مې شک بیا د باچا غوندې راځي. او که خپل مې نه کړې نو ارمان خو چېرته تللی نه دی، که ګټه ونه شوه تاوان خو چېرته تللی نه دی. او اوس یې د کور په دیوالونو لولکۍ نه ښکاري، ما لږ خبر کړې چې جانان خو چېرته تللی نه دی. او په ځنګلونو کې په ځان کلمې مه چوپ کوه، که سپو نه خوړی انسان خو چېرته تللی نه دی. په ځنګلونو کې په ځان کلمې مه چوپ کوه، که سپو نه خوړی انسان خو چېرته تللی نه دی. که په پیسو یې مړې ونه بخه غم مه کوه، بریتو له تو ورکه پیزوان خو چېرته تللی نه دی. که په پیسو یې مړې ونه بخه غم مه کوه، بریتو له تو ورکه پیزوان خو چېرته تللی نه دی. که په ټول کلي کې د وس په چا ونه رسي نو د دې عجز سړي ګریوان خو چېرته تللی نه دی.